زه نن د ملکن ډیویژن عوام ته مبارکباد ورکوم او دا نن ډیره د خوشحالۍ خبره ده چې کوم مرکزی حکومت په موږ باندې یو ډرون حمله کړې وه هغه هغو ته د خپلې غلطۍ احساس وشو او د ملکن د قوم هغه کم آواز چې و هغه هغو ته ورسېدو نو په دې وجه باندې نن ډیره د خوشحالۍ موقع ده د دې قربانیانو رنګ د ملکن ډیویژن عوامو ته ځي دمنګ سیاسي پارټیانو ته ځي د سوات ټریډ فیډریشن صدر صاحب ته ځي د سوات چیمبر آف کامرس قربانیانو ته ځي نو دا نن ډیره د خوشحالۍ موقع ده کم جدوجہد چې شروع شوی وو هغه الله پاک په غیر څه خون خرابې نه په غیر څه هنګامو نه او په غیر څه د نقصان نه خدای پاک سر ته ورسو او وفاقي حکومت ته د خپلې غلطۍ احساس وشو دا ډېره خوشحالۍ خبره ده په دې سلسله کې به ان شاء الله تعالی سبا د آل پارټي کانفرنس یو پریس کانفرنس په پریس کلب کې کیږي مشترکه د دې ټول ممبر ایگزیکټیو ممبر چې کم 13 کسان دي دا به کې شاملي او موږ به شکریا ادا کوو د صوبایي حکومت هم د وفاقي حکومت هم او د خپل عوامو د ملکن ډیویژن د عوامو نو دا ډیره د خوشحالۍ خبره ده او زه دې ټولو ته عوامو ته سیاسي پارټیانو ته یا ټریډ فیډریشن مشرانو ته مبارکبادي ورکوم او ډیره ډیره مهرباني او ډیره ډیره شکریہ.